کوریلیشن په حساب باندې دی. د دې څخه وروسته موږ او تاسې دریم ډول لرو چې هغه ډیولپمنټل ورته وایي. ډیولپمنټل ریسرچ ډیزاین. ډیولپمنټل ریسرچ ډیزاین معمولا د وخت سره تعلق دی او د وخت سره کار دی. موږ هغه پر دوو طبقو باندې تقسیم کړی و چې دلته به زه یاداشت ونیسم. یو یې موږ او تاسې ویلي و چې هغه ته کراس سیکشنل ریسرچ ډیزاین وایي. کراس سیکشنل ریسرچ ډیزاین په معنا د دا دی چې یو څېړونکی راولاړېږي، ډاټا راټولوي په یو خاص منظم وخت کې چې یو پیریډ به وي. دلته که چیرې ورته یاد کړل سي 1 پیریډ، یعنی په یو وخت کې چې کله ډاټا راټولیږي. د مثال په توګه د یو خاصې مریضي په تعلق باندې یو څېړونکی راولاړېږي، څېړنه کوي، مثلا سواین فلو موږ یاده کړو په یو خاصه علاقه کې. کله چې دغه مریضي لپاره کومه ډاټا راټولیږي، هغه مثلا د ژمي په یو خاصه موسم کې په یو خاصه میاشت او وخت کې دغه نمونه راټولیږي، دا موږ او تاسو دې ته خپله کراس سیکشنل ډاټا ویلی سو. دوهم ډول د ډیولپمنټ ریسرچ ډیزاین چې دی هغه لانګټیټیوډینل دی. لانګټیټیوډینل چې دا بیا دوهم ډول دی. خپله لانګټیټیوډینل چې دی معلومداره ده چې اکسټنژن پکښې موجود دی، یعنی مور دین ون ټایم دی، یعنی په هغه کې د وخت لیول چې دی یو نه دی، په یو پیریډ کې نشي کېدلی. اکسټنژن اف ټایم پکښې شامل دی. extension of time یعنی وخت پکښې زی مختلفو وختونو کې دا صورت نیسي. خپله لانګټیټیوډینل بیا درو طریقو تللی دي چې یوه ته یې ویل کېږي ټرینډ سټډیز دي. ټرینډ سټډیز چې دا باندې به هم راسو کار وکړو. دوهم ډول یې موږ او تاسې فینل سټډیز ورته وایو، او دریم ډول ته موږ او تاسې فالو اپ سټډیز وایو. دغه درې ډوله خپله په لانګټیټیوډینل کې شامل دي. ټرینډ سټډیز ودې ته ویل کېږي چونکې دا ټرینډ لري. هدف یې دا دی چې د یو خاص نمونې په تعلق باندې داسې پلټنه صورت نیسي چې هغه د یو نفوس څخه د پاپولیشن څخه دا راټوله سوې وي، مګر په مختلفو زمانو کې اوره ټایم. مثلا کېدلی سي زه په دې ځای کې یو ټایم یاد کړم، دا T1 او دا T2 دی. د یو خاص نمونه راټولول دي، مثلا هغه د مختلفو ټایمونو په جریان کې دا راټولیږي، دې ته وایي ټرینډ سټډیز. د دې هدف دا دی چې مختلف وختونو باندې وکتل شي چې آیا تغیر ورباندې راولي او که نه. که فرض که زه راولاړېږم وګورم چې د آیسکریم خوړل یوازې د دوبي په حساب دی که د ژمي، نو زه مختلف وختونو کې د آیسکریم د خوړلو تعداد د نمونو ټاکم چې څونه قدر کې د خوړلو څخه استفاده کېږي. هغه ټایمینګ پکښې روان دی او متغیر دی. ولې چونکې په دې کې یو قسم سامپل په نظر کې نیول سوی دی. پانل سټډیز کې بیا یو کار دا دی چې هغه د مختلف خلک دي، مګر هغه ډله ده، د پانل څخه هدف ډلګۍ ده، یعنی مشخص خلک په دې کې څه کې ټاکل کېږي، مګر په مختلفو وختونو کې. چونکې په ټرینډ کې یو لیول دی، په دې کې کېدلی شي selected people وي، هغه مشخص خلک وي، مګر ډله وي پکښې کې. پس ټرینډ سامپل کې که چیرې موږ او تاسې خبرو ورباندې وکړو، په هغه کې یوازې هغه ریسرچر راولاړېږي، مشخصا هغه سامپل پورته کوي، مګر په پانل کې ډلګۍ د دې ټولو چې کېږي انتخابېږي. دریم ډول چې دی هغه فالو اپ سټډیز دي چې د یو خاص حالتونو لپاره مشخص کېږي او کاریږي، چې په هغه کې بیا ریسرچر راولاړېږي، یو ځانګړې مداخله کوي، کېدلی شي مختلف وختونه پکښې شامل دي. دا ځانګړې مداخله چې پکښې کوي په خپلو بعضې وختونو کې دې ته فالو اپ سټډیز د خپله لانګټیټیوډینل وایي. موږ او تاسې څلورم ډول چې خبر ورباندې کو هغه اپیډیمیولوژیکل دی، خصوصا دا په دا څېړنیز هیلث ساینسز یا صحي اړخونو څېړنو کې ډېر قابل د استعمال دي. اپیډیمیولوژیکل ریسرچ ډیزاین په دې کې موږ او تاسو خبرې ورباندې وکړه چې دوه ډوله سټډیز پکښې شامل دي. یو ته موږ او تاسې کوهورټ وایو، کوهورټ سټډیز، یا یو ډول یې دی موږ کولی شو پر ځای تقسیم کړو. دوهم بیا کیس کنټرول ورته ویل کېږي.
په کوهورټ سټډیز کې معمولا موږ او تاسې دا معلومو چې کله یو ډیزیز چې معلومیږي چونکې اپیډیمیولوژیکل ټول هغه څېړنې دي چې هغه پریزنټ یا فیوچر یا پریزنټ پاست سره هغه ډیزیز یا ستونزې څه کېږي معلومیږي. موږ کولی شو اپیډیمیولوژیکل خپله راواخلو په ډیولپمنټل کې هم شامل کړو. په هر صورت باندې دلته به جدا برخه هم ورسره تشریح کړو. کوهورټ سټډیز ودې ته ویل کېږي کله چې د په لانګټیټیوډنل کې کله چې د یو مریضي رامنځته کېدل وي یا یو ستونزه را ایجاد شوې وي د هغه کاز غواړو موږ د پاست سره معلوم کړو نو موږ کولی شو په کوهورټ سټډیز کې مثلا راوړو. مثلا موږ دا معلوم کړو چې یو څېړونکی راولاړېږي سموکران هغه سګریټ څکونکي چې موږ او تاسې ورته وایو سګریټ څکونکي څرنګه بالاخره په د سږو په سرطان اخته شوي وي. دغه انکشاف د سګریټو په زیات څکولو کې وروسته بیا د سرطان مرضي پیدا کول دا خپله د کوهورټ سټډیز یو هغه رنګ او نما جوړوي. نو څېړونکي راولاړېږي په دغه اړخ کې پلټنه کوي چې دغه مریضي چې سرطان رامنځته کړی د سږو د څومره سګریټو څکولو له وجې څخه دی. دا د سګریټو د ډېر زیات انکشاف څخه یا ډېر زیات څکولو څخه هغه لنګ کینسر چې رامنځته کېږي دا یو حالت د اپیډیمیولوژیکل کې د کوهورټ سټډي څخه بیان کېږي. د دې څخه وروسته کیس کنټرول چې بیا موږ او تاسې ګورو هغه چونکې دا کوهورټ سټډیز چې دي هغه فیوچر سره بیرته ځي او کیس کنټرول سټډیز چې بیا دوهم ډول چې موږ او تاسې بیا کار ورباندې کوو هغه بیا د فیوچر سره نه بلکې د پاست سره ځي. یعنی هدف یې دا دی موږ او تاسې چې دغه سموکران لرو دوی په پاست کې په تیر حالت کې څونه سګریټ څکول چې تر څو اوس یې په پریزنټ حالت کې یعنی پریزنټ ته موږ راځو په پریزنټ کې دوی په لنګ کینسر باندې اخته دي یعنی دوی په سرطان باندې اخته دي. د دې څه در مخه باندې د دوی د سګریټ تاریخچه چې کله معلومه پریویس حالت چې کتل کېږي دا کیس کنټرول ډاټا ده. دا شنو موږ کولی شو په مختلفو علومو کې مختلف مثالونه په دې ځای کې د دې لپاره ورکړو او کولی شو کار وکړي. پنځم ډول چې موږ او تاسې خبرو باندې کوو هغه سروې ټایپ ریسرچ ډیزاین دی. سروې ریسرچ ډیزاین دی. معمولا سروې لکه موږ په پښتو کې هم سروې ورته کاروو د اولیو معلوماتو راټولول دي چې تر څو خپل سوالونو پوښتنو ته ځواب ترې حاصل کړو. دلته تر ټولو مهم شی په سروې کې پرایمري ډاټا کلیکشن دی یعنی د لومړني ډاټا او راټولونه ده چې دا زموږ په څېړنې د میتودولوژي په سلسله کې یو ځانګړی څپرکی دې ته ورکول شوی دی. دلته به فقط یاداوري وکړو چې موږ او تاسې څو طبقې لرو چې د هغه په ذریعه موږ وکولی شو اولیه ډاټا راټول کړو د څېړنې لپاره کار ترې واخلو چې دا خپله د یو تشریحي څېړنیز ډیزاین یو جز هم کولی شو موږ په بعضو کتابونو کې یاد کړو. یو د هغو څخه یې پوښتنپاڼه ده یا موږ تاسې چې ورته کوېسچنیر وایو. دلته به زه یاداشت کوم درته کوېسچنیر. دوهم ډول موږ او تاسې مشاهده ورته وایو یا په انګلیسي کې observation. دریم ډول یې موږ او تاسې فوکس ګروپ ورته وایو چې هغه پانل کسان دي یا څو کسیز سره کښېني ډاټا ځینې راټولېږي ریکارډ کېږي په هغه ځای کې. څلورم ډول یې موږ او تاسې مرکه ورته وایو انټرویو ده چې د دې لارې به مخته صورت نیسي. خپله پوښتنپاڼه ځان ته یو تګلاره او تخنیک لري چې په هغه کې به بحث کوو. ابزرویشن هم خپل دوه ډوله دي چې یو پارټیسیپیټیو دی او نن پارټیسیپیټیو دی. انټرویو هم درې ډوله ده چې یو یې سټرکچر سیستماتیک ده یو یې سیمی سټرکچر ده یو یې انسټرکچر ده یا غیر سیستماتیک شکل. په دې ترتیب سره موږ ټوله غیر تجربوي احصایوي څېړنیزې ډیزاینونه موږ کولی شو د خپل څېړنې پروسې لپاره په کار